کول پخپل ترو پخپل دغه باندې راوتې پخپل مینا پخپل اخلاص نو دا ډیر ضروری ده چې لکه واکداران لپته لګي چې عمران خان یوازې نه دغه په شاته بلا خلک ولاړ لې تاسو ته پته چې د مول حالات څونه خراب دي به واخد خل د دې ملک د سمېدو لکه نن سبا چې مونږ ګورو صرف یو واخد عمران خان چې کرپټ سړی نه دی دا ریاست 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 وو هتي چې عوام کې منډه شي چری شوتا با عمران خان انشاء الله ټیکیه څنګه چې په کرپټ نه دی بارې جیدادونه نشته دغه نشته چې سې دی پاکستان کې چې سې دی پاکستان کې او د پاکستان نه بار نه دی نو په دې وجه دی یو مخلص وطن کس پکار دی لکه عمران خان غونته یو عظیم شان لیډر پکار دی السلام علیکم ستاسو ورو ستاسو مرګر جان خان یو ځل بیا چې کوم دی په ثوابی په موټر کې موجودی را سره چې کوم دی د ګڼ تعداد سره دغه شانت کې د پښتونخوا هغه ظلمی هغه مشران هغه کشران روتی دي نن ګورو چې را دغه شانت کې زمنګ مشر نشته لري زمنګ چې کوم دی هغه کم आवाज چې کوي کېدی هغه نشته لري دغه نه الوه چې کوم دی بیا هم ځوانان دغه جوش او دغه جذبه لري بیا هم روزي نن په ثوابی کې چې کوم از مشان غټه جلسه را سره ځوانان موجود دي ته پوښتنه ته کو چې را دنه جلسه زمنګ د پر اخم ده کنه نه اخم السلام علیکم وعلیکم السلام ادارہ ته دانن چکم تا خلک روتی دي دانن چل سر ډیر اهم ده انتهایی اهم ده چونکی خان سے بو یو کال تیر کو چې پکتا اوس ته خبر شي نه پک سکه اسمه پایار شتا دا سی لګ ټول بو کسي پایار دي نه پس کرپشن شتا نه نور صدا سی سم مسلې مسائل شتا خو اسی به سکه خان سے گرفتار کړی دي دا غي حوالی سر نن د خان سے پجیل کې یو کال برابر شو نو د تحریک انصاف چې سونه ځوانان دي خپل مدد اپ دا ټول روتی دي ان شاء الله تعالی جلسه غا ته روان یو تاسو په لار وینم چې دا هر کس نه تاسو کې بالکل پخپل ترو پخپل دغه باندې راوتی پخپل مینا پخپل اخلاص نو دا خو ډیر ضروری ده چې لکه واکداران لپته لګي چې عمران خان یوازې نه دغه په شاته بلا خلک ولاړ لې د دین علاوه چې کوم د سمره جلسې کې ګل نور بم کومنګ ان شاء الله تعالی تر کې پورې بلګي تر سو پورې عمران خان د جیل نه راځي چې ان شاء الله تعالی لګیا به یو زما یې مینه ام پی اغم چې کوم درې ښه دغه منډه وخینن بالکل بالکل ایم این اے ایم پی اے لکه اوس مونږ په خپل ځانیت کو مونږ د عاطف خان ایم این اے ری او تفیل انجم زمونږ ایم پی اے ری دای په قیادت کې مونږ روتی یو هغه زمونږ مشران دي مونږ لیډ کوي بیا مونږ خپل خپل علاقې لیډ کوي نو د هغه د وجه مونږ روتی یو قافلې تاسو به وینئ خو ار سړی پدی نه روتی چې یاد مونږ ایم پی اے سکال کړو یا ایم این اے سکال کړو ټول خلکو په خپل مینا شوق باندې عمران خان د وجه روتی دي نن کما وکتل ما پر جلسه کې مشرام ډېر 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 بزرګ خلکو ګرځې دین نشو هم نه نو تاسو ته پته چې د مول حالات څونه خراب دي به واخد خل د دې ملک د سمېدو لکه نن سبا چې مونږ ګورو صرف یو واخد عمران خان چې کرپټ سړی نه دی دا ملک د پایه باغ چلی ان شاء الله تعالی او مونږ امید ساتو چې دا ټول کرپشن څونه دي څونه مسائل دي د منګای لحاظ سره د بجلی لحاظ سره څومره مسائل ان شاء الله تعالی د کچ دا ناکام شو دا ګورنمنت دا اوسنی نو دا به عمران خان ان شاء الله ټیکیه څنګه چې په کرپټ بار جیدادونه نشته دغه نشته چې سې دی پاکستان کې او د پاکستان نه بار نه دی نو په دې وجه دی یو مخلص وطن کس پکار دی لکه عمران خان غونته یو عظیم شان لیډر پکار دی د ملک پالیټیک کیږي مننه جی دوستان تاسو کته کنن زما ماشوم هم روته دی زما بوډا هم روته دی زما زبرګ هم روته دی د څه وجه نه نن کمنګور زمنګ اغه منګای اغه رټونه ډیر په برابر روان دي خو دې ته نه ګوري بیا هم چې کوم دغه اواز کې چې زما خان رهای کا زما خان رهای کا نو کوشش په زمنګ دغه چې سترسو پورې د خان رهای کېدو اواز نه راغله تر هغه پر چې کوم د پخې پر پټون واکه دغه اواز وي چې خان رهای کای خان رهای کای والسلام عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد